ट्रैफिक पुलिस लर्नर लाइसेंस पे څنګه جوړو پیس په آنلاین څنګه جمع کوو ټایم په څونه لګي نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې کو تاسو زما په چینل باندې نوی نو پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ د اصلاحي لایسنس ډومیسایل آنلاین څنګه جوړیږي نو دغه قسم نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دي هغه هم تاسو کتئ شئ د ټول ناول ټرافیک پولیس ویب سټ ته لاړ شئ کوم چې دی ptpkf.government.pk لینک ما په ډسکرپشن کې هم ورکړی دی دا غزګین هم تاسو اوپن کولی شئ دا ویب سټ د ټرافیک پولیس لایسنس لپاره دی کو تاسو پرس کا ترانسپورت ډپارټمنټ وال لایسنس جوړول غواړئ نو دا غیر لپاره دا ویډیو ده ټرافیک پولیس لایسنس او ترانسپورت ډپارټمنټ لایسنس کې څه فرق دی نو نیکسټ ویډیو په هغه اپلوډ کوم ویب سټ تاسو کله کولو کین اپلای فار لرنر باندې کلیک وکړئ اپلای فار لرنر باندې تاسو کله کلیک کین تاسو ته دا کولو شي په دې کې تاسو به اول خپل اکاونټ جوړوئ پرس که تاسو اکاونټ نو ډایرکټ لاګین شئ کو نه نو په ساين اپ باندې کلیک وکړئ په دې کې صرف ساده شیزونه دي نوم ورکړئ خپل ایمیل اډرس ورکړئ پاسورډ ورکړئ او دوباره خپل پاسورډ کو په ساين اپ باندې کلیک وکړئ تاسو چې کله په ساين اپ باندې کلیک وکړئ کنفرمیشن لینک تاسو ایمیل ته لاړ شي نو دا هغه ځګنه اول تاسو کنفرم کړئ نو زه اوس خپل ایمیل ته رالم زه اوس خپل انباکس ته رالم دې ځګنه ما دا کنفرم کو دا چې کله کنفرم شو نو دا غینه بعد زما اتوماتیکلی ایمیل اډرس او پاسورډ راوغستو نو ما په ساين ان باندې کلیک وکړو په ساين ان باندې ما څنګه کلیک وکړو تاسو ته مین انټرفیس کولو شو نو تاسو ته وګورئ په دې لیفټ سایډ باندې اپلای لرنر ښکاري نو په اپلای لرنر باندې کلیک وکړئ تاسو چې کله مین انټرفیس کولو شي نو په دې کې ساده شیزونه لیکل دي شناختی کارت نمبر دی دوباره خپل شناختی کارت نمبر لیکئ فرست نیم لیکئ او لاست نیم لیکئ کو تاسو نوم پرس ک دوه ټکو والی نو په فرست کې فرست لیکئ په سیکنډ کې سیکنډ لیکئ بیا د فادر نیم دی نو دا غم کو ډبل نومي نو غم د قشن په دې طریقه باندې لیکئ دا غینه بعد چې دی ډیټ اف برث لیکئ او بیا دا غینه بعد د کم ډسټریکټ لپاره تاسو اپلای کوئ خپل ډسټریکټ سلیکټ کړئ دا غینه بعد چې دی نو لرنر ټوکن ټایپ چې دی نو په دې کې لرنر فارمټ پرې دی لایسنس ټایپ کې تاسو وګورئ موټر کار جیپ ته موټر سایکل موټر کار جیپ ته تاسو چې کوم یو ته اپلای کوئ هغه سلیکټ کړئ د هر یو لرنر چې دی صرف 1000 روپۍ پیس دی په دې کې ما صرف موټر سایکل سلیکټ کړم نو ماته 1000 روپۍ پیس راغی دا غینه بعد چې دی نو خپل اډرس ولیکئ دا غینه بعد چې دی نو پکچر وته اپلوډ کړئ پکچر چې دی هغه اول صحیح کړئ کراپی کړئ کو پرس کا ټیک نه د دې ځګبانې بیا ټیک مارک وکړئ او دا غینه بعد په سبمټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو اپلای وشوه اپلیکیشن چې کله سبمټ شي نو زما پی اس آی ډي دا جنریټ شو تاسو دا نوم ښکاری نو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو ته ټوټل ډیټیل کولو شي تاسو ته ګوره اپلیکیشن آی ډي کې تاسو ته د یو بی ایل ایزی پیسې نوم جمع کیږي ورسره بیا د ون لینک نوم جمع کیږي نو تاسو ته موبایل کو تاسو سره د بانک هر یو ای پی دا غنوم جمع کیږي او د ایزی پیسې نوم جمع کیږي دا غي جمع کول طریقه ته موږ خیمه صرف دا پیس جمع کول دا غنه بعد لرنر ډاونلوډ کول لګي خپل ایزی پیسې اکاونټ ته لاګین شئ چې کله تاسو خپل ایزی پیسې اکاونټ ته لاګین شئ دلته په سی ال باندې کلیک وکړئ دا غنه بعد چې دین په ګورنمنت پیس باندې کلیک وکړئ ګورنمنت پیس چې تاسو ته کله کولو شي نو په دې ځکه په سرچ کې تاسو صرف کی پی کې ولیکئ نو تاسو ته دا دی ګوره کی پی کې ډرایوینګ لایسنس راغی نو کی پی کې ډرایوینګ لایسنس باندې کلیک وکړئ تاسو چې کومه پی اس آی ډي جنریټ شوی دا نو هغه په دې کې ولیکئ تاسو کله ولیکئ نو دا ګوره تاسو ټوټل ډیټیل راوغستلو تاسو نوم ورسو او خپل پیس چې دی هغه په دې طریقه باندې جمع کړئ تاسو چې کله پیمنٹ جمع کړئ نو تاسو دلته واپس په ویب سټ ته راشئ نو دلته ګوره پیمنٹ سټیټس ته هغه پیډ راغی د دې نه بس خپل لرنر ډاونلوډ کړئ تاسو کار ختم شو خلدین بعد بیا نیکسټ پروسس چې دی هغه تم زه وایم تاسو چې کله لرنر جوړ شو هغه مو ډاونلوډ کو نو تاسو د لرنر چې کله 45 ورځې وشي هغه میچور مطلب دا تاسو 45 ورځې کې هغه گاډي یا کوم موټر سایکل هغه چلوي دا غي نه بعد به تاسو ټرای ته الیجیبل یې نو تاسو چې کله د دې 45 ورځې پوره شي نو بیا به تاسو دوباره ډرایوینګ لایسنس دفتر ته لاړ شئ الته به 500 روپۍ ټرای لپاره جمع کړئ نو تاسو نه به ټرای واخلي تاسو چې کله ټرای ورکړئ ټرای مو پاس شو نو دا غي نه بعد چې دین بیا د لایسنس پیس جمع کول دي تاسو چې کله پیس جمع کړئ نو دا غي نه بعد به مو کارت راځي کو تاسو بیا هم څه ته پوښتنه نو بالکل په کمنټ سیکشن کې کولی شئ